د کندهار د شهیدانو مالینو چارو ریاست پر رهبری د ترکی آی ایچ ایچ موسسې په مالی ملاتړ د کندهار ښار په کوتل مرچې سیمه کې د دقیق سروې وروسته له درې سوه اړمنو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وسوه. مرسته ترلاسه کوونکو پر یادې مرستې زیاته خوښي وښودله او له مسؤلینو څخه یې ځانګړې مننه وکړه. د کندهار د شهیدانو مالینو چارو ریاست مسؤلین وایي مرسته کې د ژمني توکو تر څنګ اوړه غوړي مالګه او دال شامل وو. د یاد ریاست مرستیال فضلالدین آغا د ترکیې آی ایچ ایچ موسسې د مسؤلینو څخه ځانګړې مننه کوي چې له یاد اړمنو کورنیو سره مرسته وکړه او هم یې غوښتنه وکړه تر څو خپل مرستې کې نور هم ډېروالی راولي. موږ د دې مرستو څخه ډېر خوشحاله یو چې دغه په داسې وخت کې چې د مرستو ډېر ضرورت دی او د خلکو کومک وکړي، موږ په دې ډېر خوشحاله یو چې د مسلمانانو سره همکاري وسي او همیشه هم دا امید ورته لرو چې نور هم د داسې مظلومې طبقې سره مرسته وسي. د ترکیې هیواد څخه د رسولو د مرستو استازی ښاغلی مجاهد وویل د مسلمانانو وړونو افغانانو سره به زموږ مرستې دوامداره وي او دوی به په سخت حالاتو کې یوازې نه پرېږدي. İşte projeler, ihtiyaç. Der Afganistan çırağı kumata meşe mam mege Müslümanay Türkiye istem Afganistan mardımayşan dost dare mefame mege beyi hatır ma ziyat al vaxt nes teşriş ziyat bertan dada netan istem mege in çizara ba amkari u Müslümanı bertan kadar istem inşallah inemi مرسته ترلاسه کوونکي پر یادو مرستو خوښه وښودله او غوښتنه وکړه چې نورې مرستې دې هم ورسره وسي. انور هغه موږ اسلامي مرستې ډېر خوشحاله یو، دغه د یتیمانو د کونډیانو په خدمت کې دي. کور ودان موږ په ودانۍ وایو، د مسلمانانو دغه غوښتنه چې د مسکینانو په سر باندې ودرېږي، دغسې غریبان شته پاتې یي، له هغو سره هم داسې کومک وسي. په ورته وخت کې د ترکیې آی ایچ ایچ موسسې راغلي مسؤلینو ډاډ څرګند کړ چې په کندهار کې د اسلامي عمارت د مسؤلینو سره به اوژه پر اوژه د اړمنو او بېوزلو خلکو لاسنیوی کوي.